خدي یمګي سوال کړو د ذهن د تیزیدو اسباب ویراته وخی وي د ذهن د تیزیدو اسباب چې کوم دی هغه ډیر شي دي. بنیادی سبب هغه ګناه پرې خو دي. بنیادی سبب سره د ذهن تیزیدو لپاره ګناه پرې خو دي. وکی ابن الجراح رحمه الله داغه اثر داغه قول نقل له سیر اعلام النبلاد امام زاهبی کې هغه ته چا ویلو چې ما ته علاج وخوا یو خو هغه شیر چې کوم منسوب دی شکو دی لاغه نه دی. وکی ابن الجراح هغه چا ویل ما ته د ذهن تیزیدو سلو سو خوا هغه ورته زبه ته وخه ما عمل به پکې هغه علاوه ویل ما چې تجربه کړې ده د ذهن د تیزیدو د پاره بل شی ما ته خره دینه معلوم نه چې سړی ګناه کوي. د ګناه د پر خودون علاوه ما ته بل شی د زینت زیدو لپاره نه دی معلوم. دویم سبب چې کوم دی د زینت زیدو لپاره هغه د دوام النظر فی الكتاب. امام بخاری رحمه الله هغه چا ته پوښت کړو چې د ذهن تیزیدو لپاره سبب څه شي دی. هغه دوام النظر فی الكتاب بار بار کتاب ګوره ذهن باندې تیشي پای. دریم سبب چې کوم دی هغه الاجتناب عن النظر الى الصور المحرمه. کم تصویرونه کم شکلونه چې الله حرام کړی موږ باندې هغه ته نظر کول هغه نه ځان ساتل. لیکه پردو خزو ته قتل فلمونه قتل په اخبارونو کې دا پردی زنانه هغه ته قتل د دین سړی ځان ساتي نو ذهن به تیز وي چې کله دې ته سړی ګوري کنه نو په دې سړی ذهن هغه باندې هغه خرابېږي. څلورم سبب چې کوم دی نو هغه دعا کول دي. سړی دعاګانې ډېر زیات کوي. نبی ته الله ربي زدني علما ربي زدني علما. نبی په مل اللهم اني اسالك علما نافعا يا رزقنا علم نافع سوال کوي دعاګانې کول. او پنځم سبب چې کوم دی هغه تهجد اهتمام کول. تهجد اهتمام زو کوي ذهن به هغه تیزیږي. شپږم سبب چې کوم دی هغه دی الاجتناب عن كثرة الاختلاط. د ډېر خلکو سره ناس پاسه په مخ باندې کول چې مخه خلکو سره ناس کې مخ باندې ناس کې چې ذهن مشوش ګډوډ شي. کله چې استاد ذهن یو طرف ته متوجي هغه بیا تیزی پای باندې وکړ ډیر زیات کوي. او کله چې ذهن د بیماری د وجه نه خراب شي لکه باندې معدې د وجه نه خرابي یو غریبه د وی استعمال کړي د لپاره دوا نه ټرانسفر شي یا کیمانو سره بدی بار کوي. خدي